الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع وعن عمره فيما أفناه وعن شبابه فيما أبلاه وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن علمه ماذا عمل فيه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين زما عزت مندو مسلمانان نورونو تاسو لاندې ما د الله جل شانه د عظیم کتاب د قرآن مجید څخه حصہ تلاوت فرمایلو او یو حدیث د حضور صلی الله علیه وسلم فرمایلو الله تبارک وتعالی دی صحیح وینا صحیح اوریدل الله جل شانه دی د عمل کولو توفیق را نصیب کی زما عزت مندو بیان موضوع بوی حضور صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک تے د قیامت په ورځ باندې با انسان خپل قدم چوت نه کی د خپل زینا تر څو پورې چې د څلور خبرو تپوس ته الله نه کوي دا څلور خبرې به ته الله تپوس کوي نو دا غې نه پس په الله رب العالمین دې ته اجازه ورکړي چې خپل قدم دې پورته کا څنګه چې قبر کې د دریو خبرو تپوس ته د قشان دې د قیامت په ورځ باندې رب العالمین د څلور خبرو تپوس په الله کوي اولنی خبر دا ده چې د الله تپوس او د الله جواب ورکول دا خو ډېر مشکل دي دا خو آسان کار نه دی ځکه زما عزتمندو د قیامت په ورځ باندې چې الله تبارک وتعالی عیسی علیه السلام ته فرمایي أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله اے تا خلکو ته ویلو چې زما او زما د مور عبادت کوئ فرمایي د الله د سوال کولو په وجه باندې په عیسی علیه السلام باندې دومره یره غالب راشي دومره به ویریږي چې د جسم د هر یاختنه به چې کوم دی خپله راوځي
دی به الله ما خو څه نه دي ویلي دی خلکو الا ما امرتني تا چې ما ته څه ویلي حق مې ورته ویلي دی الله ان اعبدوا الله ما خو ته ویلي چې د الله عبادت کوئ. انسان دا به د قیامت په ورځ باندې د خپل ځای نه ما تزال قدم عبد یوم القیامه حضور پاک فرمایي چې د خپل ځای نه به قدم چوت نه کي تر څو پورې چې د رب العالمین د څلور خبرو تپوس نه کوي. اولنې تپوس عن عمره فيما افنا دا عمر او دا زندگی دا دی پس کې تیره کړې ده. تا ډېره اوږده زندگی وه 40 50 60 70 80 90 ډېر بعضې پکې دېرم سې وایي دا دومره اوږده زندگی آیا دا ته څه کې خرڅه کړې ده؟ دا خو یو ډېر لوی نعمت و زندگی دا صحت ما تعالی درکړی یو لوی نعمت زندگی مې درکړی و یو لوی نعمت دا دې څه کې استعمال کړی دی؟ اوس موږ تاسو په خپله سوچ وکړو د سحر نه واله تر ماښامه پورې زما زندگی څه کې صرف کېږي څه کې تېرېږي؟ آیا دا زما دا زندگی د الله په اطاعت کې تېرېږي که د الله په نافرمانۍ کې تېرېږي؟ آیا زما دا زندگی د حضور صلی الله علیه وسلم د سنتو مطابق تیریږي که د سنتو نه خلاف تیریږي؟ ځکه انسان چې خپله زندگی تیری د دې خوراک به د سنت طریقې ګرځېدل ودرېدل جمعه ته دننه کېدل بارته کېدل اوده کېدل معاملات دا ټول په ټول دا به د حضور صلی الله علیه وسلم د طریقې موافقي. نو که دا زندگی دا ټوله د حضور صلی الله علیه وسلم د سنت موافق نو دا زندگی قیمتي ده. وخت واسم تیریږي وخت روان دی د چا انتظار کوي نه. اوس خوش قسمت انسان هغه دی چې دی دا خپل ټیم دا خپل وقت دی الله په دین باندې صرف کړي د الله په دین یې ولګوي. اوس زمونږ او تاسو الله دې کمې پیسې معاف کړي موبایل ته کسان کښېني شپې 1 بجې پورې ناستي هغه غریب سهار کې مونځ به چېرته پېژني هغه پرېږده بوډاګان که دې ولیدې په دې قهر د خدای په دې اخته دي ټول وخت په دې کې تیر شي سبا راپاسي بیا ټول ورځ په غیبت کې تیرې الله دې معاف کړي. لاره کوڅه کې بناسي یو کس داسې تیر شي نو نیمه ګنټه باز په هغې باندې کوي ځکه ټیم ورسره دی دونه ټیم خو د ذکر ټیم خو د دې سره نشته نو د قرآن د تلاوت ټیم ورسره شته. بل کس په تیر شي د هغه پسې مخردې بدې خبرې وکړي بل به تیر شي د هغه پسې خبرې وکړي. افسوس خبر د قسم دی ګورې راواله تصفیه راواله درود شریف شروع کا اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. کلمه وایا لا إله إلا الله محمد رسول الله. استغفار وایا استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. ذکر کوا ځکه د مسلمان غیبت کول د مسلمان خلاف خبرې کول حضور پاک فرمایي زنانم لویه ګناه ده دینم لویه ګناه ده. زما عزت مندو د دې عمر مثال د واوري د چم دی که دا واوره دې راواخیستله او په ګرمۍ په موسم کې دی په لوښي کې واچوله د دې واورې د وجې نه اوبه به یخې شي نو خلک به د هغې نه فایده اخلي. خو که دا واوره دې راواخیستله دا واوره خو ولي کېږي که نه دغه شان د انسان زندګي ولي کېږي دا دې راواخیستل په یو ډیران دې کېښودل یو بیکاره ځای دې کېښودل هېڅ فایده دې ونه شو څاته. دې زندگی چې الله درکړې ده دا زندگی د الله رب العالمین د طرفه یو نعمت وګڼه
او دا زندگی راوالاو دی الله په دین باندې هر ټیم هر وخت دی الله په دین باندې او دی الله په یاد باندې استعمال کا د قیامت په ورځ باندې انسان ته پته ولګي ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين يقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا. کله چې د خپل عمل نامه وګوري او د خپل عمل نامې مطالعه شروع کی الله بو ته وای اقرا کتابک خپل ولولا چې څه دې کلی هغه خپل باندې ولولا نو دې بسوي یا ویلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة. اے زما ربا تا خو نه وړه خبره پرېښودې، اے زما ربا تا خو نه لویه خبره پرېښودې. ووجدوا ما عملوا حاضرا، ټول به حاضر کړی شي. الله په چا ظلم نه کوي. الله کریم ذات دی، الله رحیم ذات دی، الله رب العالمین سمیع بصیر ذات دی، الله رب العالمین علی کل شیء قدیر ذات دی. وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون. الله پچا ظلم نه کوي، انسان په خپل ځان باندې په خپل ظلم کوي. دیو جبا د ما عزت مندو انسان نه قیامت په ورځ باندې الله تپوس کوي. تر هغه وخت پورې به د خپل قدم نشي پورته کولی. اولنې تپوس پته الله دا کوي وعن عمره فيما افنا. عمر می در کړو، زندگی می در کړی وا، زندگی دې سکه خرچه کړی دا. نو زمای د پوند دی باندې لک فکر وکړو، لک سوچ وکړو چې باید د خپل زندگی به د نن نه پس کوشش به داسې کوم چې د خپل زندگی به د الله په یاد کې تیروما، د رب العالمین په یاد کې به تیروما، د حضور صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف ویلو باندې به تیروما ان شاء الله. دغه ټیم قیمتي دی. دویم تاسو پکې وعن شبابه فيما ابلا. تعالی خو ما ځواني در کړی و، ځواني خو یو ډېر لوی نعمت د الله د طرفه. ځواني کې ستا قوت برابرو. ایا دا ځواني تاسو کې خرڅه کړې ده؟ اوس مونږ دی الله کمې پیسې معاف کې مونږ خلکو کې یو ډېر عجیبه مصیبت دی. که یو هلک که داسې وران کار کوي نو اول پلار دا خبره کوي یاره خیر د ځواني ده، وایي که نه وایي؟ ښه دا ته پوهې که الله پوهې دی، او دا ته پوهې که رسول الله پوهې دی. ولې رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري صحابه ځوانان نه وسو. د هغې پلار د غلطې وینا د وجې نه هغه بچې نافرمانی شروع کی، نافرمانی شروع کی. دینی تربیت ورته ورکوه. د عمر رضی الله تعالی عنہ زمانه کې یو سړی راغی، د عمر رضی الله تعالی عنہ ته شکایت کوي اے امیر المؤمنین سر می مات شوی دی، سر نه می وینه روانه ده. د عمر رضی الله تعالی عنہ ته حال دا څه خبره ده، چل څه شوی دی؟ جی بچی می والی ما بشیر علی سر والی دی. د عمر رضی الله تعالی عنہ حیران شو چې زما د انصاف باچایی او د عمر امیر المؤمنین دی او د دې په زندګۍ کې دا حالت شروع شو چې بچی را پاسې د پلار له سر والو. دا لکم انصاف دی. د عمر رضی الله تعالی عنہ ورته ویل شه بچی دی راولا، بچی دی راولا. کله چې بچی راوستو او بچی ته د عمر رضی الله تعالی عنہ داسې وکتل نو دا خپې ولاسونه اسخاو. نو د عمر رضی الله تعالی عنہ ته پته ولګېدل چې دا سړی موږ اودس نه پیژني، موږ اودس نه خبر نه دی. ورته وی ته موږ کې موږ پیژنه منه بچی نه تپوس کې موږ درځي نه. پلار ته ولا وکتل د عمر رضی الله تعالی عنہ
معلومیږي دا چې کمی ستا دی بچی ته دې تربیت نه دی ښودلی ورته ویې د پلار یې دا سر ولې مات کلی دا ظلم دی ولې کلی دی دی ورته جواب کې وایي چې زه ګډې او بیزې ساتم او دغه شان چې کوم دی خره ساتم ما ته مې د پلار یو وصیت کړی دی بچیه ته د شي وکه چې کله د دې ځناورو خپل منځ کې جګړه شوه نو ډانګې راله یو له بل له سر وهه چې جدا کېږي وایي زه چې کله کور ته رالم زما د مور او زما د پلار جګړه وه ما ورته وصیت وکړو مه کوئ دونه کېدله ما جدا کول دی نه جدا کېده جو نور چل نه را ډانګې مې چوت کو د پلار دې سر له مې راواچو ته عمر رضی الله تعالی وی دقه د دین کمې دی تا صرف دغه د ګډې بیزي ښودلې دي صرف دغه څیزونه دې ورته ښودلې دي څه دین دې ورته نه دی ښودلی زما عزتمندو ځواني صحابه کرامو خپله ځواني د الله د دین دپاره قربانه کړې وه صحابو کې یو صحابي تیر شوی دی دا غلم دی مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ آغا مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنہ با داغه پلار لوی تاجرو لوی کاروباری سړی و د خپل بچی ته به د 200 درهم جوړه اخیستله او د ورځې به 3 جوړې بدلولې 3 جوړې پلار ډېر لوی تاجرو و چې کله مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنہ ایمان راوړو مسلمان شو او د حضور صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو د هغه نبوت اومنو نو دا مصعب ته مور وته بچیا ستا دا مور ستا دا پلار ډېر رحمدل دی پتا خپه کېږي تا ته قیمتي سپلی او قیمتي پیزار د تعالی او د نور ملکون نه تعالی راغواړي او ته دغه پلار دین پرې دی او بل دین اختیار ہے هغه ورته وایي نه مور به زما دا بل دین چې کوم اسلام او ایمان دی دا ما قبول کړی دی زه هر څیز او هرې سزا ته تیار یم و اسلام او ایمان پرې ښودلو ته تیار نه یم الله اکبر پلار یې خبر شو چې کله پلار خبر شو دی وتړلو سموقه کې دې ځان آزاد کو نو چې کله آزاد کو نو مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنہ لاړو د حضور صلی الله علیه وسلم ته ځان ورسو نو چې کله ځان ورسو الته نبی علیه الصلاۃ والسلام ته د مصعب بن عمر د کارګزاري پته وا چې هغه مصعب بن عمر د 200 درهم جوړې بیا غوستلې جوړه نه جوړې بیا غوستلې هغه قربان کړله هغه مالداري او هغه بادشاہي ټوله پې خودله او راغی د حضور صلی الله علیه وسلم خواته راغی چې کله راورسېدو نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته په خپل ځای باندې ودرېدو الله اکبر نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته ودرېدو او میلاو شو ورسره زما د پندو د دین دپاره قرباني ده یو ځل نبی علیه الصلاۃ والسلام ناست دی دا مصعب بن عمر رضی الله تعالی عنہ داسې تیر شو جامو کې پیوندې لګېدلې وې نبی علیه الصلاۃ والسلام د سترګو مبارکونه اوښکې روانې شوې او نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل دا هغه مصعب بن عمر چې د 200 درهمو جوړه به اغوستله نن د اسلام او د ایمان په وجه باندې د هغې جامو کې پیوندې لګېدلې دي الله اکبر زما عزتمندو چې کله د جهاد موقع راغله چې کله د باطل خلاف مقابله راغله د کفر خلاف مقابله راغله نو دې لاړ میدان جهاد ته ځي حضور صلی الله علیه وسلم د مهاجرینو جنډه د دې په لاس کې ورکړي د مهاجرینو جنډه د دې په لاس کې وه نو چې کله لاړ میدان جهاد ته دا یو لاس یې توره باندې ولګېد دې بل لاس یې جنډه راواړوله دا بل لاس یې هم ولګېدو سینې سره یې جنډه ولګوله خو په خپله ژوندانه کې د اسلام جنډه چاته ورنکړله شهادت ورته میلاو شو چې کله شهید شو د کفن وخت راغی هغه صحابي چې د 200 درهمو جوړې به اغوستلې قیمتي پیزار به اغوستو لیکن چې کله د کفن ټیم راغی نو کفن هم پوره نه شو
سر به ورته پټو خپې به ښکاره کېدې خپې پټو سره ښکاره کېدل حضور صلی الله علیه وسلم تپوس الله نبی څه وکړو سر پټو خپې ښکاره کېږي خپې پټو سر ښکاره کېږي نبی علیه السلام فرمایل سر ورته کفن کې پټ کې خپې باندې چې کوم دی واښه واچوئ ولې هغه ځواني نه وه زما یې د پندو فرمایي هغه د عرش د سورې لاندې به اووه کسانې یو هغه ځوان چې په ځوانۍ کې د الله سره تعلق جوړ او د ځوان سړي په دې عبادت کې دومره ثواب ولې دی دا ځکه ثواب دی چې ځوان ته الله پاک قوت ورکړی دی چې دی وغواړي د ګناه کار ډېر په اسانه کولی شي ډېر په اسانه ځکه قوت او طاقت یې برابر دی اوس سړی بوډا شي به د ګناه کار څه وکړي باوجود د دې چې خپل نفس او شیطان دبا وهل او الله رب العالمین حکم اخیستل زما یې د پندو ځکه رب العالمین ثواب ډېر ورکوي وعن شبابه فيما ابلا ځوانۍ باره کې به الله تپوس کوي د دې ځوانۍ باره کې د انسان ما تزال قدم عبد یوم القیامه د قیامت په ورځ باندې به د خپل ځای نه قدم چوت نه کي تر څو پورې چې الله د څلور خبرو تپوس نه کوي یو پکې دقه ځواني د ځوانۍ باره کې به الله تپوس کوي درېمه خبره وعن ماله د مال باره کې به الله تپوس کوي څنګه دې ګټلی او بیا دې خرچه کړی څنګه نو بعض علما فرمایي دوه سواله شو ګټل دې څنګه بیا دې خرچه کړی څنګه اوس زما عزتمندو خرچه کول دویمه خبره شوه ګټل اوله خبره شوه حضور صلی الله علیه وسلم یو ځل صحابو ته فرمایي صحابو تاسو مفلس سړی پیژنئ مفلس عربی ژبه کې هر هغه چا ته ویل کېږي چې د هغې د جامې او د خوراک وس نه کېږي صحابو فرمایل الله نبي هغې کس چې هغې د خوراک او د کپړې وس نه کېږي نبی علیه السلام فرمایل نه دا خو د دنیا مفلس دی نن غریب سبا مالدار حقیقت دی دا مونږ او تاسو هم وینو نن به ګډې بیزي ساتي سبا به د بلډینګونو مالکي هغه نه مفلس هر هغه چا ته ویل کېږي چې د حشر په میدان کې د الله مخې ته حاضر شي او دومره نیکی به کړي لکه د احد د غر برابر دومره نیکی به ورسره وي څلور واړه طرف ته خلک چاپېر شي ربه دنیا کې زما مال والی دی ربه دنیا کې زما خلاف غیبت کړی دی بې عزتي کړې ده زما یې د پندو د دې نه به نیکی ختمېږي حتی تر دې پورې چې د دې دومره نیکو باوجود به د دې سره یوه نیکي پاتې نه شي حضور صلی الله علیه وسلم فرمایل دقه مفلس سړی دی بس دقه مفلس سړی دی دا داسې غریب دی چې دا نه مالداره کېږي زما یې د پندو قرآن مجید کې الله فرمایي یا ایها الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا الله رب العالمین پیغمبرانو ته خطاب کوي پیغمبرانو پاک مال خورئ واعملوا صالحا نیک عمل کوئ مفسرین لیکي خوراک یې مخکې کو عمل یې وروسته کو معلومیږي دا چې د خوراک اثر دا په عمل باندې د خوراک اثر دا په عمل باندې نو اول پاک څیز خوره او بیا نیک عمل کوه حرام مال نه به ځان ساتې حضور صلی الله علیه وسلم دعا کوي اللهم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وحلالا طیبا نبی علیہ السلام دعا کوي حلال مال او زما د پندو یو ساده مثال تاسو ته ویم ګوره حلال مال کی برکت دی حرام مال کی برکت نه او داغه به تاسو ته یو عقلی مثال ذکر کوم ګوره د قربانۍ کې موږ تاسو ساروي ذبح کوو که نه یو نه ذبح کوو کروڑاو باندې ذبح کوي کروڑاو باندې هر ملک مسلمان بنده چې کوم دی هغه قرباني کوي خو د هغې باوجود الحمدلله پای کې کمی رانغی بالکل کمی نه درغلی حالانکه هغه په کال کې یو ځل لنګېږي یو بچی راوړي او د هغې مدې مقابل سپی چې ورته ویلی کېږي چې هغه مرداره ده بچي هم مردار دي هغه کال کې دوه پیرې لنګېږي او بیا شپږ بچي چې کوم دی راوړي په ټول کلي کې به دوه سپي په نظر رانشي معلومیږي دا چې حرام کې برکت نشته حلال کې برکت دی زما د پندو معاملاتو باندې نظر ساتو کم کاروبار چې کوو علماو نه تپوس کوو بھائی زه دا کاروبار کوم دې کې څه د سود خطر شته که نه دې کې څه د حراموالي مال مشتبه دی که نه علماو نه تپوس کوو په دې باره کې د حرام مال له ځان ساتو الله فرمایي یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان الله فرمایي تاسو پاک مال خورئ حلال مال خورئ
چې کوم څیز نه الله منې کړی کوم څیز حرام دی پخوا یې مه ورځه. رزق ورکوونکی الله ذات دی. او بس که چاته خبره وکړي یاره وایي دا رسم رواج دی نو کې به نو د رسم رواج د خلکو نه منډې خلاصې کړي. دونه منډې د خلاصې کړي یو ځای کې یو خلکو یو علاقه کې رواج به څوک یو علاقه دی څوک بله علاقه دی چې هلته چا که میلمه شي که نه نو بیا هغو تا ته چی در اچوي. نو چې کله چی در واچوي نو بیا هم تا ته چی در اچوي. نو د هغې علاقې رواج دا دی چې کله ته چی نسکې که نه نو پیالۍ به په استرګ دی پیالۍ به په استرګ دی. میلمه تللی وه غریب ته پته نه وه بس هغه به چی ور اچو هغه نور نس کم دی به ور اچو هغه ویل که د الله بنده نور نس کمه دی به ور اچو رواج ته یې کتله حتی تر دې پورې چې دا سړی ډېر تنګ شوی که نه چې دا سړی خو ما نه پرېږدي دا خو آفت دی جو منډه کلی دی دا د دې پیالۍ راغېستې او دې بسې بسې چینک راغېستې دواړه منډې وهي منډې وهي روان دي یو کس مخکې ورغلی د الله بنده چرته تا پسې شاته سړی څه کوي څه چل خیر خو دی یاره وایي زه چینس کم او دې ما ته وایي چې اوس که خوا نه شوی پیالۍ دې په استر کا پیالۍ دې په استر کا نو چې پیالۍ په استر کړه جو چینک والا واپس په شا باندې روان شو. نو دغه رواج خو زموږ نه منډې خلاصې کړې. یو ځای کې چې کوم دی مړی شوی مړی دوه کسان روان دي یو کس بل کس ته ویل چې ورشو لږ خوراک ډوډۍ خو به دې وکړو که نه وایي واده راته ښکاري ځکه د خلکو ډېر ښکلی ښکلی لباس اغوستی دی وایي زه چې ورشو نو یو کس ورته وایي که زموږ نه تپوس وکړي چې تاسو مېلمانه د چا یې نو د ناوې کور به ورته یادو که نه د دې میزبان والا کور به یادو چې هغه یې مړه وایي ګرانه دومره ده موږ به ورته چې د ناوې د کور مېلمانه یو. نو چې کله واده ته ورغلي واده کې ناست دي د کور میزبان نغلی وایي تاسو جي د چا مېلمانه یې وایي موږ خو د ناوې د کور مېلمانه یو دا خو د مړي خیرات دی. هغه عزتمندو هغه رسم رواج دې حد ته رسېدلی الله دې کمې پیشې معاف کړي چې نه چاته پته لګي چې دا خادي ده نه چاته پته لګي چې دا غم دی. د صحابه کرام مبارک راځي چې د کم صحابي په کور کې به مړی وشو د بهر نه به یو سړی ناسلیوی نه راغی دې کس ته به دا پته نه لګېدل چې په کم کس باندې مړی راغلی دی مانه په کم کس باندې غم راغلی دی دا پته به چاته نه لګېدل. نن دې الله کمې پیشې معاف کړي دغه ټیم کې ټول خنداګۍ قبر غاړې ته هم خاندي دا زړه دومره سخت شوی دی دومره سخت شوی. سورج مخکې تاسو خیال زلزله راغلی وه نو زلزله راغلی بیا د فیسبوک په دنیا باندې خو بیا خبرې چلیږي بس میډیا والا هم دا خبرې کولې او زیات نور خلکو هم دا خبرې کولې یاره دا پېښور کې یو کس او هغه چې کوم دی د زلزلې نه 15 منټه مخکې خپل مور وجلې وه نو بس ته خو د الله ولی یا خو ګناهګار دی او ته خو خالص د الله ولی عزتمندو دا کمې د ځانه وباسو نه باران نه کېږي زما د وجې نه کېږي زلزله راغله زما د وجې نه راغله زما د بندو حبیب نجار چې کله د پیغمبر د دفاع دپاره راغی سورې یاسین کې را دي نو د ځان یې شروع وکړل وما لی لا اعبد الذي فطرني والیه ترجعون. حالانکه حبیب نجار خو د پیغمبر دفاع کول حبیب نجار خو الله یو ګڼو ولې ځان یادوي وما لی لا اعبد الذي ما له څه شوي چې زه عبادت وکړم دا غذا چې زه پیدا کړم. نو مفسرین لیکي دا د دعوت احسن طریقه ده اول به د ځانه شروع کې اپنے آپ کو محتاج بن کر ځان به محتاج کې به خبره کې نو ستا خبره کې به الله پاک وزن اچي. نو زما د پوند نه دا ها بهشکه مور وجل لوی ګناه ده ظلم یې کړی دی انتهایی ظلم یې کړی دی هغه په خپل ځای باندې ده لیکن نه صرف هغه نه ټارګېټ کوو بھائی زلزله راغله هر کس هر فرد سوچ وکړي چې په دغه ټیم کې ما کومه ګناه کول بس په دغه ټیم کې ما څه عمل کوم. اوس الله دې کمې پیښې معاف کړي په 100 کې 50% خلک هغه فیسبوک کې مبتلا دي دغه ټیم کې مقصود نه دی که نه ټول په دغه زما د بندو دغه شي کې مبتلا دي. هر کس ځان باندې فکر وکړو زما د بندو یو دا چې مال دې ګټلی څنګه دی او دویم دا خرچه کلی دي څنګه دی مال دې خرچه کلی څنګه دی. کله چې د جومات او د مدرسې او د دین خبره راشي ویله قرباني وکړه یاره دا خو غریبي ده او دا خو دونه جوماتونه دي او دونه مدرسې دي خو که د الله نه فرماني راشي بیا تپوس دې مه کوه قرضې ولا کوي ولا کوي ځان ورته رسوي دا د دین هغه اهمیت نشته. دې باره کې به الله تپوس کوي دې باره کې به الله تپوس کوي او زه څوک ټارګېټ کوم نه زه عام سطح باندې خبره کوم نن چې دا ډمان نازي او په دې ډمان موږ پیسې وراچو دا به قیامت کې الله تپوس کوي که به نه کوي تاسو ټول غلي معلومیږي دا چې ټول پې وراچوئ تپوس به الله کوي که به نه کوي الله بیا کوي. دې باره کې به الله تپوس کوي زما د نافرمانۍ دپاره دا غیرت استعمال کو زه چې په کوم کار خفه کېږم په هغې د غیرت استعمال کو دا طریقه ده. راشه د نبی علیه الصلاة والسلام د لور نکاح وګوره لږ تاریخ وګوره که نه حضرت فاطمة الزهرا نبی علیه الصلاة والسلام ورته ګل غوټۍ وی چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام د کور نه وځي لږ تاریخ وګوره چې کله د کور نه وځي
نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت عائشې ته وایي ای عایشې کاش که د دې مور ژوندی وی د دې به خیال ساتلی وی خدیجة الکبرا یې دی خیال که وګورې زما لور د نه خفه نه شي حضرت فاطمه رضی الله عنها جاړي د هغه د سترګو نه اوښکې روانې دي کله چې فاطمه رضی الله عنها د رسول الله د کور نه وتل امام الانبیا دی د دواړو جهانو سردار دی لكل نبي في الانام فضيلة وجملتها مجموعة لمحمد صلی الله علیه وسلم که د ټول پیغمبرانو فضیلتونه راجمع کې دا ټول فضیلتونه رب العالمین رسول الله ته ورکړي زما د پندو چې کله د کور نه وتله کیفیت وګوره حالات وګوره د کور نه چې کله وتله حضرت علي رضی الله عنه ته واده کېدله نو کله به ودرېدل او کله به کېناستل کله به ودرېدل او کله به کېناستل څو ورځې پس حضرت علي رضی الله عنه ته فرمایي ای فاطمې رښتیا خبره کوه ما سره دې محبت نه و زما د کور سره دې محبت نه و ته چې کله را روانه وې کله ودرېږې کله کېنې رښتیا خبره راته وکړه فاطمه رضی الله عنها ته فرمایي ای علي زما اباجان چې ما دپاره کوم خاوند خوښ کړي قسم دې د هغې نه ښکلی خاوند نشته زما اباجان چې زما دپاره کوم کور خوښ کړي قسم دې د هغې نه ښکلی کور نشته خو تا ته څه پته ده زه د ولږې د وجې نه کېناستم او ودرېدلم عزتمند لږ تاریخ وګورو که نه زمونږ د علما دیوبند کې یو عالم تېر شوی دی لوی د احمد لاهوري صاحب و ډېر لوی بهترین لوی عالم تېر شوی دی ډېر لوی مقام ورته الله ورکړی و درم دیوبند کې سبق وی د هغه علاقې یو نواب راغی نواب دا تمنا وه چې زه د خپل لور نکاح کې عالم ته ورکوم نو چې کله راغی محتمم صاحب ته وایي چې زما لور ده او زما خواهش دی چې یو عالم ته ورکم هغه وایي وګرځه ځانه پکې وګوره چې داسې ګرځېدو ځانه پکې عالم خوښ کړه طالبان ټول لاس و لاهوري صاحب باندې لاس کېښودو چې دا دی ګوره وایي دا خو د لاهور نه راغلی دی هندوستان ته راغلی دی او ټوله کورنۍ سیکان دي او یو غریب سړی دی هغه وایي چې هر سره دی خو ما ته قبول دی بس نو چې کله دا خبره وشوله حالانکه هغه وخت کې د علماو چې علم حاصلو ډېر په سختۍ سره به علم حاصلو د کپړو به هم کمی و د پیسو به هم کمی و د پیزار به هم کمی و زما یې د پندو هغه طالبان ورته ویل که د الله بنده سبا دې بیا نکاح د مدرسه کې استادان به هم راجمع کېږي لکه دا کپړې دې وینځه نو هغه کپړې وینځلې د الله نظام ته وګوره ټوله شپه باران ورېدو کپړې چېرته وچېدې کپړې هم دقه شان لمدې وې نو څه طریقه باندې خو وچې راوچې کړې کپړې واغوستلې نو چې کله د نکاح ټایم راغی نواب صاحب چې دې ته وکتل خپل زوم ته اوهو د دې دا کپړې څه کوي دا کپړې نواب صاحب سره پړه کې فکر پیدا شو پښتو کې چې ورته وایي کرا د لور څه حالي زما یې د پندو څو ورځې پس واده وشو بیا د واده نه پس څو ورځې تېرې شولې بیا دا لور چې کله کور ته راغله نواب صاحب سره خو فکر ورسره و چې بھائی حالات به څنګه نو مور ورته وایي بچیا د خپل لور ته وایي بچی رښتیا راته وایي زندګي دې څنګه تېرېږي وایي مور په الله مې د قسم د عالم په کور کې مې جنت ولیدو خوشحالي الله پاک د دنیا په اسباب کې نه ده خو دې غلطه خبره خوشحالي الله پاک په دین کې ښودي ده بس که چاهے مالدار دی او که غریب دی خو چې د انسان په زندګۍ کې دین او دا به خوشحالی زه به الله نه خفه کوم زه به رب نه خفه کوم زما رب چې بس خفه کېږي زه به هغه نه خفه کوم زما یې دپنو نن زما او ستا غم ښادي د سنتو نه خلاف لاړ شه علماو سره کښېنه بھائی زه داسې کوم دا شریعت اجازت ورکوي که نه ورکوي هاو که ته خپله سردردي کې شریعت ته نه ګورې رسم رواج آلی بے شک ته وکړه خو مستقبل به دې روښانه نه مستقبل به دې پریشانۍ سره د خفګان سره به رب به نه خپوي رب دې خفه کړی رب به دې خفه کوي زما یې د پندو مونږ تاسو غم خاده کې الله نه خفه کوو عام څه ته خبره کوم الله نه خفه کوو رب نه خفه کوو هر کار چې کوو زما رب چې پس خوشحالي کې زه به حقه کوم زما رب چې به کومه خبره خفه کېږي زه به هغې نه کوم بیا ګوره چې الله ته عزت درکوي که نه درکوي بیا ګوره چې الله پاک ته مقام درکوي که نه درکوي نو هغه مال چې هغه ته غلط خرچه کوي په نافرمانۍ کې خرچه کوي الله فرمایي وتعاونوا علی الاثم والعدوان دا ظلم دی ګوره دا ګناه کې تعاون دی دې وجه باندې کله چې پیسې خرچه کوې نو سوچ او فکر کوه چې بای زه دا پیسې خرچه کوم آیا په دې باندې زما د رب خفه کېږي خوشحالي آیا قیامت کې به الله پاک زمانه دې پیسو تپوس کوي که به نه کوي راواله دومره بدبخت خلکو له ورکې نافرمانو له ورکې دیندار سړي ته ورکه ښه سړي ته ورکه داسې خلک شته چې سهار کې غریباران روټۍ وخوري ماښام کې روټۍ نه میلاویږي داسې خلک شته چې په میاشتو باندې کور ته غوښه نه راوړي داسې خلک شته چې هغه بچي د ولږې د وجې نه جاړي راواله غریب ته ویسه من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه الله نبی فرمایي د میلمه قدر پې وکړه احترام یې وکړه هغه پیسې زموږ غلط استعمال شي
د دقې پیسو باره کې به الله تپوس کوي دا پیسې تا څنګه خرچه کړي دي دا ما چې کوم مال تعالی درکړی و ګټلی دې هم غلط و خرچه دې هم غلط کو ډبل ګناه یو سړي ښه مال په دا آیات ساتئ ګورې حضور صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک مفهوم دی غور سره دا حدیث واورو حدیث مبارک مفهوم دی د نبی علیه السلام چې کم سړی مال په دې وجه ګټي حلال مال ګټي حرام نه حرام خو بیا لویه ګناه ده حلال مال ګټي خو صرف په دې نیت باندې ګټي چې د خلکو سره مقابله وکړي صرف د نامود دپاره چې زما نوم په خلکو کې مشهور شي فرمایي وایي د دې کس به د رب سره په داسې حال کې ملاقات وشي غضبان چې رب العالمین به ورته غوسوي سوچ فکر کو معاشره کې سوچ وکړو نو که زه بلډینګ جوړوم په مقابله جوړوم که ګاړی عالم په مقابله کې عالم یو مقصد دا نشته چې بای په دې باندې الله خفه کېږي حلال مال باره کې د نبی علیه السلام فرمایي حرام خو لرې خبره ده او چې کم سړی حلال مال په دې نیت باندې ګټي چې زه په دې باندې الله د دین خدمت کوم زه به دا په ښه طریقه باندې استعمالوم زه به د فقیر او د مسکین او د محتاجه خیال به ساتم حدیث کې راځي حدیث کې د دې کس به د رب العالمین سره په داسې حال کې ملاقات وشي د دې کس د مخ نه به د څوارلسمې د سپوږمۍ غوندې ښایسته پړقا خیږي څومره لویه خبر دی عزتمندو دا ټول موږ شریعت نه دی شریعت قسم دی شریعت یو خبر نه ده پرېښودي علماو یو خبر نه ده پرېښودي یوه خبره درته ښودي ده تپوس به د علماو نه څوک کوي راضي به څوک د علماو نه به تپوس څوک کوي دې وجه باندې عزتمندو دې باره کې او آخرنۍ خبره د علم باره کې به الله تپوس کوي په دې خپل علم دې څومره عمل کړی دی الله اکبر په دې خپل علم دې څومره عمل کړی دی نو زما عزتمندو چې کله یو سړی علم کوي شاعر وہی ہوا بھی ہے بادل بھی ہے بارش نہ ہو تو کیا فائدہ قرآن بھی ہے حدیث بھی ہے عمل نہ ہو تو کیا فائدہ ہاں ہوا مراغلی وریز مراغلی کچھ باران نشته څه فائدہ نشته قرآن هم موجود دی حدیث هم موجود دی عمل نشته څه فائدہ ده الله دې زموږ زندگی عملی جوړوي نه چې دا څومره پریشانې نه دي که نه او دا څونه خفګانونه دي دا موږ الله خفه کوو الله وی خفه کوم رب وی خفه کوم ما خفه کوي خفه کوم ما خوشحاله کوي چې خوشحاله م کما فذکرونی اذکرکم ما یاد کې چې یادم کما زما د صحابو الله یاد کړي وو ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ السلام فرمایي اے ابی ابن کعب ما ته قرآن واوروا وی الله نبی قرآن خو تاسو باندې نازل شوی دی وی الله را تستانو ماغسته دی الله اکبر الله را تستانو ماغسته دی الله زمانو ماغسته ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ فرمایي دا د امت دوی قاری دی الله زمانو ماغسته دی وی الله را تستانو ماغسته چې ابی ابن کعب ته اے نبی علیہ السلام ابی ابن کعب ته قرآن واوروا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی ته قرآن واوروا عبداللہ بن مسعود نبی علیہ السلام ته ما ته قرآن واوروا چې نبی علیہ السلام ته الله وی چې ابی ابن کعب ته قرآن واوروا نو معلومه ده شو چې الله نوم اخلي نو پته لګي چې حیثیت پکې شته څه مقام ته الله ورکړی دی الله راضي کړی دی الله خوشاله کړی دی الله نوم یادوي دا نومونه زما اوس ته هم یادېږي وذکرهم الله فی من عنده حدیث کې راځي کله چې به یو ځای کې دیني مجلس ناسي نو الله رب العالمین د دې ذکر د فرشتو په مجلس کې کوي اے فرشتو ما خو چې پیدا کو تاسو مې پیدا کوا دا خدای یو بل ویني به توی ما وی نه انی اعلم ما لا تعلمون زه پوهېږم تاسو نه پوهېږئ هغه باوجود د نفس او د شیطان باوجود هغه باندې خپکې غودل او زما حکم طرف ته رالل زما د پندو د علم باره کې به الله تپوس کوي علم باره کې به الله تپوس کوي څنګه موږ ته مولانا بشیر احمد صاحب نور الله مرقدو به دا خبره کوله اے طالبانو وایي ستاسو مثال ګورئ د جاز دی ښه د جاز څومره ښکلی سفر دی ګیلاس پکې اوبه کېدم نه اوړي خو که دا جاز راولي د نقصان یې څومره دی اے طالبانو په دې خپل علم باندې عمل کوئ ګورئ او که په دې عمل پرېښودو نقصان ډېر زیات دی ګورئ امام اعظم امام ابو حنیفه رحم الله لار باندې روان دی چې لار باندې روان دی نو امام صاحب ته یو کس وایي جی خیال کوه راونه لېږي او که ته راولې دی ګوره ټوله دنیا به راولېږي ګوره څومره قیمتي خبره امام صاحب ته په دې باندې ډېر لوی تعلیم میلاو شو چې زه د یو مسلک امام یمام که چېرې بالفرض والمحال ما نه غلطي و خطا وشوه ټول امت به نقصان باندې روان شي وایي که ته راولې دی ټول امت به راولېږي څومره لویه خبره وه زما عزتمندو علم ها یوازې دا نه چې د علماو نه بېشکه د علماو نه هم الله تپوس کوي دې نه انکار نه کوم د علماو نه هم الله د دې علم باره کې تپوس کوي لیکن هر سړی په دې خبره عالم دی چې مونځ قضا کول ګناه ده که نه ده دروغ ویل ګناه ده که نه ده د بل مسلمان حق خوړل ګناه ده که نه ده
د بل مسلمان بې عزتي کول ګناه ده که نه ده؟ بل مسلمان ته کنځلې کول ګناه ده که نه ده؟ د الله نافرماني کول ګناه ده که نه ده؟ دې باندې کوم سړی نه پوهېږي؟ د دې علم د چا سره نشته؟ هر سړی په دې عالم دی، هر سړی په دې پوهه دی. چوړو یو سړي سره په یو خبره باندې علم نشته، نو چې یو سړي سره علم شته او باوجود دا ورته پته ده چې په دې زما رب خفه کېږي، باوجود دا کار کوي، نو الله به نه نیسي؟ رب العالمین به نه نیسي؟ په دې وجه باندې زما عزتمندو دې حدیث کې موږ تاسو ته حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي ما تزال قدم عبد یوم القیامه، انسان به د قیامت په ورځ باندې د خپل ځای نه قدم چوت نه کړي حتی یسأل عن 4. رسول الله فرمایي څلور خبرو باره کې به الله تپوس کوي. اولنۍ خبره وعن عمره فيما افنا، ما زندگی درکړې و زندگی دې څه کې خرچه کړې، وعن شبابه فيما ابلا، ځواني مې درکړې و ځواني دې څه کې خرچه کړې، وعن ماله من اين اکتسبه وفيما انفقه، مال مې درکړې ګټلې دې څنګه دی، خرچه کړې دې څنګه دی، علم مې درکړې په خپل علم دې څومره عمل کړی دی. قیامت په ورځ باندې انسان به د خپل ځای نه قدم پورته نه کړي. زما یې د بندو عاجزانه درخواست کوم چې موږ تاسو خپل رب نه خفه کوو، خپل الله خوشحاله هر ځای کې هر کار چې کوو مخلوق دپاره یو کار نه کوو. ما د خلک صفت وکړي او زما د خلک تعریف وکړي، نه نه نه، هېڅ چا صفت ته ضرورت نشته، هېڅ چا تعریف ته ضرورت نشته. زما رب دې زما تعریف وکړي، زما الله دې زما نه راضي شي، زما الله دې زما نه خوشحاله شي. په رب العالمین مې د قسم عزت په الله درکوي، الله به دې خوشحاله الله. او رب وایي که دې خفه کړم نو خفه به دې کړم، ګورئ په عذاب کې به دې مبتلا کړمه. نو بعضې ټیم کې مصیبت راشي که نه، مونږ یو بل له تسلیم یاره دا خو د الله خوښ نو کېدای شي د الله پکړه مې ګورئ الله دې پوهه کوي چې پوهه شه، ګورئ زما فکر دی پوهه شه، دې پسې بل فکر هم را روان دی د الله نیول. واملی لهم ان کیدی متین ان بطش ربک لشدید، د الله نیول خو ډېر سخت نیول دي. دې وجه باندې زما عزتمندو دې بیان کې که موږ څلور خبرو باندې عمل وکړو، یو خپله زندګي د الله په نافرمانۍ کې نه خرچه کوو. تسبیح خو دونه غټه خبره نه ده، تسبیح جب کې ساته. ګوره دا تسبیح نه، دا تبلیغیان کله نه کله ساده خبرې کوي، خو ډېر قیمتي خبرې کوي. موږ د کوټې شهر ته تشکیل شوی نو هغه تبلیغي امیر صاحب ډېر ښکلې خبره وکړل. ګوره وایي دا مسواک ساتل، جب کې مسواک ساتل وایي دا د شیطان خلاف توره ده، شیطان خلاف څه ده؟ توره ده. او وایي دا تسبیح په جب کې ساتل وایي دا د شیطان خلاف زنځیر دی، دا ساتئ. نو مسلمان شان دا دی چې دې ځان سره تسبیح ټیم ورته میلاو شو، تسبیح راواله ذکر شروع کړه، ذکر ما د پلانکې کس دي سي د پلانکې کس دي سي فلا کس دي سي، نه نه نه، ذکر کوه تعالی الله عزت درکړي. الله پاک پتا ته لارې کولا وایي تکلیف راغی ذکر کوه، الله رب العالمین به ته لارې کولا وکړي. استغفار شروع کړه، مشکلات به دې الله حل کړي. درود شریف وایه، د نبی علیه الصلاة والسلام ګاونډ به ته الله نصیب کړي. خپل ټیم په دې باندې تېروه. دویمه ځواني په دې کې نه خرچه کوو. دې پلاران ته یو عاجزانه درخواست کوم، دې بچو ته دا خبرې مه کوئ، خلکو ته هم دا مه وایئ چې یاره دا خو ځوانان دي خیر دی هلکان دي، دا خبرې مه کوئ. ګوره دا خپل بچي قسم دی مستقبل تباه کوئ. نه هلک ته نو کله به تربیت کړي چې بوډا شي تربیت به ولکې، اوس نه تربیت شروع کړه. بچیه دا خبرې مه کوه، دې باندې الله خفه کېږي. ته خو ځواني الله درکړې ده. په دې موبایل باندې موږ د موبایل نه انکار نه کوو، ضرورت دی، خو داسې مه کوو چې شپه ورځ په دې کې د الله نافرماني ګورې، سترګې غلط استعمالېږي، غوږونه غلط استعمالېږي، زړه دماغ غلط استعمالېږي. د دې تعلیم ورته ورکړه. درېیم خپل بچي ته په خپله باندې هم خپل بچي ته هم تعلیم ورکړه. بچیه ما ته به ګورې حرام نوړی کور ته نه راوړي، ما له بالکل حرام مال نه راوړي. زه حرام مال باندې زما رب خفه کېږي، زما الله پې خفه کېږي. حرام مال ماله ښه نه راځي، ما باندې بیمارۍ نه راځي، مصیبتونه او تاثیر او تاڼه او عدالت اسپتال باندې به واوړم، زما ټول مال به په هغه باندې خرچه کېږي. بچیه ما ته حلال مال راوړه، حلال مال باندې الله خوشحالېږي. دا تعلیم ورته ورکړه. او درېیم خپل بچي باندې علم پې وکړه. دا کوشش وکړه چې زما بچی عالم جوړ شي. نو که بچی د عالم جوړ شو، دنیا کې د مې عزت دی، آخرت کې د مې عزت دی. او که بچی د عالم جوړ نه کړو، الله دې که مې پیشې معاف کړي، نن اوسکۍ ناسنې وکړي مې خبره کول، سبا چې مړ شي نو بیا غسل ته هم تیار نه دی، غسل ته هم تیار نه یېرېږي به درنه، کرکه به درنه کوي، لاسنیوکې به دې هم نه کښېني. په جنازه کې به ډېر غریب ډېر مجبوري نه په جنازه کې به دې ودرېږي. او ستا نه چې کوم مال پاتې شو هغه مال باندې چې کوم عزت نو بیا پته نه په هغې باندې به څه کوي. نو که علم دې ورته وښودو، دینداره دې کو، دوا درپسې هم کوي، شاته خیرات درپسې هم کوي، ستا د ملګرو به چې کوم دی خیال هم ساتي، ستا تعریف هم کوي، تا پسې به خفه مي. الله تبارک وتعالی دې عمل کولو توفیق راکړي. اقول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. الله ګناهونه معاف کړي، الله د ټول عالم ګناهونه معاف کړي. سمې سمور الله د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. الله زندگی میں عملی جوړه کړي، الله عمل کې اخلاص پیدا کړي، خدای ریاکاري نه مو ساتي، شرک نه مو ساتي، بدعات نه مو ساتي، منافقت نه مو ساتي، حسد کینې بغض نه مو ساتي. الله هر عمل کې خپل رضا نصیب کړي.
الله هر عمل کې خپل رضا نصیب کړي. الله مسلمان خپل منځ کې متفق او متحد کړي. بالخصوص زموږ د کلي دپاره دعا وکړي الله دې زموږ د کلي خپل منځ کې اتفاق اتحاد نصیب کړي. الله دې زموږ د کلي نه شرونه فسادونه ټول ختم کړي. خپل منځ کې د الله پاک د خلق خپل منځ کې اتفاق اتحاد مینه محبت دې الله نصیب کړي. هر ځای کې چې بې اتفاق ده هر ځای کې الله دې په هر ځای کې اتفاق راولي. هر ځای کې د چا په کور کې پریشانی ده خدای پاک دې پریشانی ختمه کړي. د چا باندې قرضې خدای دې قرضونه اخلاص کړي. د چا څه قسم مشکلات الله دې مشکلات ختم کړي. اخر وخت د افاق او عظیم کلمه نصیب کړي. لا اله الا الله محمد